ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. مالا دیو کی چې ټول راته روغ او جوړ یې. دا زه رحیم صدیقی یعنی رحیم جان، او دا ما سره څنګه کې ولاد دی بل رحیم جان. زه رحیم سره یو ځای شوی دی، الله دې خیر وکړي. کنه موږ دواړه سره یو ځای شو او لوبډاله به خاصه پټ کو. دا ورور دی بریسبن کې اوسېږم نه، دا ملبن کې اوسېږي. دا خپل فلایټ باندې راغلی بریسبن ته. ماشاءالله زموږ افغانانو ګوره دا دی خوستی دی. ته به خوستکنه راځي او پخې سینځلې درته راوړي مې دي سینځلې سینځلې راوړي دا وګوره سینځلې م راوړي دي. وي ته به خوستکله راځي او پخې سینځلې. ما ته زیاتره کسانو وي تا باندې خوستیان ډېر ګران دي، ولاړ را باندې ګران دي ډېر. رښتیا خبره اوس خلک افغانان ماشاءالله غیرتي خلک دي ټول. خوست چې خلک دي، که د خوست خلک دي که نه، په هر ځای کې ما ته ځان را رسولې. تاسو اوس دا وګورئ د هغې ځینه د فلایټ نیولی او دلته راغلی دی، بیا دلته دا هوټل کې او د هوټل نه راغلی سره د ګلانو او دا وګوره ماشاءالله کوچنی زویم ځان سره راوستلی راوستلی. څنګه یې؟ الحمدلله. دا وګوره څومره ښایسته پښتو وي. دا هم د ویاړ مقام دی چې دا پښتو وي. رحیم جانه پرین دي در باندې، ځکه زه دغه خارج کې ګرځېدلی یم زیاتره ملکونو باندې. ماشومان انګلیش وي دې باندې مې جریمه یې خیده چې کور کې په انګلیش وایي. دغه تربیه ورکړي دلته شپې نه وخت دی پتنګ څو بجې بي. موږ نور افغانان تکلیف کې کو نه. سبا لوبه د پتن لګي په ټي وي خپرېږي نه خپرېږي. زیاتره کسان دا هم و چې ګراؤنډ ته کسان نه پرېږدي. الله تعالی دې خیر پېښ کړي. او پاکستان میچ کې تقریبا اویا فیصد باران امکان شته. یو نوي فیصد د باران امکان دی پاکستان میچ کې. نو الله دې خیر پېښ کړي. موږ خو ځان را رسولی دی، ځان هم پوره ماده کړی دی. رحیم جان باندې هوا څنګه ده؟ باندې والا ورس په ډیر ګرمه وتلري 15 درجه وانه شپه کې شکل کې دا وویش. یعنی اوس هوا لګه یخ شوی ده لګه. یعنی نیوزیلند اوس لګه چې خلک وسیږي دا 15 شوشل درجه وته ډیر ښکاری. او دا چې دوبی کنه 15 سالوي خو 50 سی کنه بیا خمال کوي. او 2019 کتل سمو سپتمبر میش کې شکا په پد دا نمونه ګرمي وکنه. یخ یخ مرنده مو وهله وو کنه. دا به برزبن دی. نو دا میچونه چې دي دا په یو خار کې نه کیږي، دا په بیلابیل خارونو کې کیږي. اولنی میچونه دلته دي نه بعد به پرت نه بعد به ملبند نه بعد به دا خار دی، به دې نه بعد ایډلیټ خار کې دي د افغانستان میچونه. نو ټول افغانان نه خواهش کوم چې راشي ګراوند ته او موږ سره په یو ځای باندې د افغانستان لوبډله سپورټ کوي. همدغه لوبډله ستاسو په خوله باندې مسکا راولي. مننه ګوره. دا اوس زموږ د لوبډله موږ تاسو ته ضرورت لري چې موږ د تشویق کوو. پلیز دې تشویق کوي او راشه پلیز. او موږ په خپل خرچه باندې راغلی یو. تاسو باندې دا تاسو څنګه راولي؟ مهنت کو حلال دې ګټو او سفرونه کو. مننه. نو ایئرپورټ ته نصر الله ورور هم راورسېدلو خو لږ لیټ راغلی سر د غسلو نه. ګلان مینه دی راوړی ریم خان ته. ګلان ډیر دی خو دا ګلان ډیر دی کنه. ګلان ډیر دی. ګاډي خورا رسیدلې. ګاډي راورسېدلو وخت زار. نو ګاډي هم راورسېدلې دې ریم جان ویډیو کې. او دا دوه بیچارهګان یو هلته موبایل کې مصروف دي بل هلته ناست دي. دا دوه جنگونه را سره کړی کا. تاسو مون کرکټ ته راوستي یا تاسو ته مې راوستي چې کرکټ شروع وو. تاسو په جوړ د دې سره کیپ سپورټ کوي. او تاسو نه تاسو مون ته جاړي چې موږ کور ته پوزای نو کور ته لاړ نه راو ولین ته جاس کې لاړ نو موږ تاسو کور ته ونه شو. دې انرژي په ځان اوس ختم شوی. سبب دې انرژي سبب انرژي ورې انرژي دا واشته کنه. سای انرژي ورشه احیا ودر گئی سره ودر گئی ودر گئی ودر گئی سره نام ته چنت پیغام ورکا ولی الا الا تاسو خو نه زوانانی ای یوز شای مبارانو یوز شای یوز شای دل پیغام ورکا. زخیر زخیر ستړی دی سبا ته پیغام ورکیو زایل خیر سره افغانانو ګورې دنیا افغانانو دومره مینه نه خلک یو ورو ده کندار مې بل د خوست نه دی. ماته د کندار لهجم ډیر خوند راکوي او دا بیا استرالیا د نړۍ نری باران وریږي او برزبن کې وو. زو د خیر سره زو د خیر ازي یارانو ازي ازي دا ته مخ کې راشه نه ته مخ کې مشر نه والله مشر کنه پلیز مشر مشر کنه نه نه والله کښه بده خبر ده والله. نو روان شو موږ له خیر سره تاسو نو ګوره ما وی ما ټول ته وی ما ته د کندار لهجه ډیر زیات خوند راکوي.
دا زه به د کندهار لهجه څنګه یاد کړم آشنا ها به زده کې ان شاء الله یو ورځ زده به بارا هو ته وای کنه هغه بالا پکې وای بالا بس چې زو حرکت کو د کندهار ښه اما هغه چې وو پلار مې چې وو د کندهار کې ډیره وظیفه کړې ده د ګمرک کې ګمرک وو هلته به مونږ ته اټو کې کول اټو کې ډیره فن راکې خو رایم کمره چلند نه کوي کمره بند